سلامونه ستړي وسې د شپې د لس بجو خبرونو ته خراغ لاست نن سه شنبه د 1401 هجري لمر اسکال د کب د میاشتې 15 او د 2019 زیږدیز کال د مارچ د میاشتې شپږمه نیټه د سر کې د مهم خبرونو سرچکی د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو د دوام په اړه د سولې د عالي شورا اندېښنه د سولې په بهیر کې د ټولو اړخونو د شتون په اړه د عطا محمد نور غوښتنه د ولسي جرګې د وروستیو پایلو اعلان د پخوانی کمیشنرانو د برخلیک له روښانتیا سره مشروط بلل د صنایعو خاوندانو ته د څه باندې 100 میلیونه ډالره پور پر ورکړې د افغان ملي بانک ټینګار او په سوریه کې کوردي ځواکونو ته د لسګونو داعشیانو تسلیمېدل تا هم بشپړ خبرونه په ننګرهار کې پر یوه خصوصي شرکت د ځانمرګ برید په پایله کې د 50 ځانمرګو په ګډون 1.5 کسانو ته مرګ ژوبلا اوښتې ده د یاد ولایت امنیتي چارواکو په وینا نن سهار نږدې 15 بجې دوو ځانمرګو بریدګرو په لومړي سر کې د یو خصوصي شرکت په دروازه کې ځان ته چاودنه ورکړه او له هغې وروسته درې تنه نور یاد شرکت ته دننه سول په همدې حال کې د ننګرهار د والي ویند وایي په دې پیښه کې د یاد شرکت 16 کارکوونکي وژل شوي او 9 نور یې ټپین شوي دي ننګرهار نن سهار 15 بجې د ځانمرګي برید لیدونکی و دغه پیښه هغه مهال د بهسودو ولسوالۍ اړوند سیمه کې رامنځته شوه چې په لومړي سر کې دوه بریدګرو په خپل ځان پورې تړلو چاودیدونکو توکو ته چاودنه ورکړه او تر هغه وروسته درې نور بریدګر د ای بی ای په نوم یوه ودانیز خصوصي شرکت ته وردننه شول د ډزونو اواز شو چې ډزونو اواز شو چې باندې ووتو له میدان خوا ډزونو اواز راتلو همداسې دې کې چاودنه وشوه چاودنه وشوه بس لږ وروسته بیا د امبلانسونو اواز راغلی د ننګرهار ولی ویاند وایي بریدګرو د سهار 15 بجې له افغان امنیتي ځواکونو سره نښته پیل کړه او له امله یې د یاد شرکت 16 کارکوونکي وژل شوي او 9 نور ټپیان دي چې غرمې مخکې لسنیم بجې د 15 بریدګرو په وژل کېدو سره پای ته ورسېده په دې پیښه کې متاسفانه 16 تنه د ای بی ای شرکت کارکوونکي او کارمندان شهیدان شوي دي نه نور ټپیان دي چې په ټپیانو کې د دوه تنو حالات نازک ښودل شوی ټپیان حوزوي روغتون ته لېږدول شوي دي د سیمه ایزو چارواکو په خبره تر چاڼیزو عملیاتو وروسته له ترهګرو پاتې شوې وسلې هم د افغان امنیتي ځواکونو لاسته ورغلي ننګرهار سیمه ایز روغتون ته تر دا دمه 9 تنه ټپیان راوړل شوي په ټپیانو کې د یو تن وضعیت د اندېښنې وړ دی د نورو وضعیت ښه دی زموږ روغتیاپال هڅه کوي چې ښه صحي خدمات ورته وړاندې کړي بلخوا د ننګرهار د عامې روغتیا مسؤولان وایي چې د پیښې ټپیان روغتونونو ته لېږدول شوي او د یوه ټپي شوي کس وضعیت نازک دی تر اوسه هیڅ ډلې د دې برید مسؤلیت پر غاړه نه دی اخیستی ویل کېږي له تیرو 15 میاشتو راهیسې ننګرهار کې په دې کچه ستره پیښه نه ده رامنځته شوې ولسمشر غنی نن کونړ ته د خپل سفر پر مهال د یاد ولایت د ولایتي شورا له غړو قومي مشرانو سره په لیدنه کې د ځنګلونو په برخه کې د نږدې 2 میلیارد افغانۍ په ارزښت له پانګونې خبر ورکړ ولسمشر همداراز د سولې په بهیر او د غراس په مشورتي جرګه کې د میرمنو ونډه اغېزمنه بولي او وایي چې سوله د هېواد ملي او اساسي بحث دی او د میرمنو ونډه به پکې په پام کې ونیول سي په دې لیدنه کې د ولایتي شورا غړو له حکومت څخه د امنیتي وضعیت کډوالو وضعیت او د غراس د یاد ولایت د ځنګلونو او کانونو د غیر قانوني استخراج برخې ته د جدي پاملرنې غوښتنه وکړه د ملګری ملتونو د امنیت شورا خبرداري په یواد کې د القاعده او داعش د مشروعیت د ورکړې په معنا دی یو شمیر پوځي او سیاسي شنونکي وایي دا شورا باید د ترهګرو د لمنځوړو لپاره چې جدي ګواښ بلل کېږي پروګرام جوړ کړي دا په داسې حال کې ده چې په تازه کړنه کې د ملګری ملتونو امنیت شورا د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د القاعده او داعش د پراخ شتون په اړه خبرداری ورکوي که څه هم امریکا هڅه کوي چې له طالبانو سره په خبرو کې دوی ته قناعت ورکړي څو له القاعدې شبکې سره خپل اړیکې پرې کړي خو د ملګرو ملتونو امنیت شورا راپور ورکړی چې د القاعدې شبکه له طالبانو سره پیاوړې او اوږده اړیکه لري او افغانستان بعد دوی لپاره امن پټنځای وي د القاعده شبکه هوډ لري چې بدخشان په ځانګړي ډول شغدان سیمه کې چې له تاجکستان سره پوله لري خپل شتون پیاوړی کړي دوی همدارنګه غواړي چې پکتیکا کې هم خپل شتون پراخ کړي
د ملګرو ملتونو امنیت شورا افغانستان کې د داعش ډلې د شتون په اړه داسې لیدلوری لري. داعشیان د ننګرهار، نورستان او لغمان په څیر ولایتونو کې شتون لري. امریکایي ځواکونه په دغو سیمو په ځانګړي ډول ننګرهار کې د دوی پر ضد بریدونه کړي، خو لا هم دې ډلې ته په ځینو ځایونو کې روزنه ورکول کیږي. شنون کې وایي د ملګرو ملتونو دغه راپور هیواد کې د القاعدې شبکې او داعشیانو شتون ته د مشروعیت ورکولو په معنا دی او باید نړیواله ټولنه د دغو ډلو د ځپلو لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي. حضور گسترده داعشیان بعد از رفتن طالبان به میز مذاکره در افغانستان یک مشروعیت دهی و یک اعتبار دهی برای جایگاه و برای قدرت نظامی سیاسی داعش است و ببخش القاعده است. بلخ و یوشمیر پوزی شنون که هم پده باور دی. طالب هم کوشش میکنه که القاعده را از نو رشد بده، به نفعش آن است رشد بده و ملل متحد هم کوشش میکنه که در جهان نشان بده که القاعده به اینجا است. بنان ما ایره میگیم، ما خونه منکر نیستیم، هیچ کس هم دزی منکر نیست که القاعده در افغانستان نیست. خب دی تلاو دی جار یا سات آن سده. ضرورت است که هم در قبال القاعده، داعش و سایر گروه های تروریستی که به یک نحوی منافع همگانی را میتونه به مخاطره مواجه کنه، مبارزه یکسان و مبارزه جدی و هماهنگ صورت بگیره تا ما شاید ازی باشیم که گروه های تروریستی مزمحل شوند. داندیخنی پدا سال که پدا کیگی چه قطر که دا امریکی او طالبان و استازو دا امریکی پر ضد دا افغانستان خبری دنه کاراولو پتراو خبری کردی. یا شمیر امریکایی سناتوران په افغانستان کې د جګړې د پای غوښتون کې دي. دا سناتوران د امریکا له دولت څخه غواړي څو په افغانستان کې تر ټولو اوږدې جګړې ته د پای ټکی کېږدي او امریکایي ځواکونه دي خپل هیواد ته ستانه کړي. افغانستان کې د جګړې په پا پایته رسیدو ټینګار. د امریکې د مشرانو جرګې غړي رند پال د امریکې پر حکومت غږ کړی چې افغانستان کې روانې جګړې ته دی د پای ټکی کېږدي. دی امریکې ته د خپلو ځواکونو د رابللو غوښتنه کوي. بې پایه جګړه زموږ ملي امنیت کمزوری کوي. اوسنی نسل او زموږ راتلونکی نسل برمته او دښمن ډېروي څو موږ وګواښي. یو بل امریکایی سناتور تام اوډال هم غوښتنه کړي چې د افغان سولې تر هوکړې وروسته د امریکایي ځواکونه خپل هیواد ته ستانه شي. هغه مسله چې پوځي شنونکي او مدني فعالان یې په تړاو داسې لیدلوری لري. برمیګرده به ما افغانا، به مدیریت قوي رهبرای سیاسی ما و بزرگای ما که چطور میتونن آشتی بیارن، چطور میتونن اتفاق بیارن، چطور میتونن خود افغانستان سر پایش. امریکا طرفدار یک سال هستن برای اینکه به حیثیت و آبروی کشورشان و سیاستهایشان برمیگرده، اما کشورهای دیگر مثل پاکستان، ایران، روسیه، چین و هندوستان اینا هیچ کدامشان نمیتونن که بی تفاوت بمانند و یقینا که جنگ نیابتیشان را در افغانستان همچنان دنبال خواهند کرد. امریکایی سناتوران په دا سال کې د افغانستان جګړې په پای ته رسیدو ټینګار کوي چې اوس مهال د افغان سولې لپاره د امریکې ځانګړی استازی قطر کې له طالبانو سره په خبرو بوخت دی. په افغانستان کې جګړه استخباراتي ده او په لنډ وخت کې به پای ته ونه رسیږي. د ملي دفاع وزارت یو شمېر پخواني چارواکي وایي یو شمېر هېوادونه لا هم په افغانستان کې د جګړې د دوام لپاره پانګونه کوي. له دې سره سم په کابل کې د ملي پوځ د روزنیز مرکز قمندان وایي له ملي پوځ څخه به د خلکو ملاتړ بالاخره د ترهګرو د ماتې لامل سي. د قهرمانانو لپاره د مرستو بنسټ چې د امنیتي ځواکونو د کورنیو له غړو سره د مرستې په موخه جوړ شوی دی په پام کې لري چې د امنیتي ځواکونو د 200 کورنیو د پاتې غړو لپاره له لګښت پرته د درملنې او د شاوخوا 15,000 ماشومانو لپاره د زده کړو موقع برابرې کړي. دغه بنسټ چې د دفاعي او امنیتي ځواکونو ملي ورځ یا د کب نهمه یې دلته په کابل کې د ملي اردو په پوځي مرکز کې لمانځله، د پوځ 22 کورنیو ته یې د صحي بیمې پاڼې او د زده کړو برسونه وسپارل. د پوځ مسؤلین وایي د دې لپاره چې د امنیتي ځواکونو کورنۍ د خپلو بچیانو په غم غمجنې نه شي، دغه ځواکونه د ترهګرو د ځپلو لپاره د خلکو پراخ ملاتړ ته اړتیا لري. چنین ابتکارات را میکنن یا به مدرسه یا به مکتب یا به پوهنتون از نهادهای مختلف پول جمع میکنن، ولی حمایت سرباز خدا هیچگاه از دست ندادم. د پوز ځینې پخواني چارواکي چې دې غونډې ته راغلي دي وایي په هیواد کې اوسنۍ جګړه استخباراتي ده او ځینې ګاونډي هیوادونه هم د دې جګړې د دوام غوښتونکي دي. جنگ استخباراتي است، جنگ نیاباتي استخباراتي است و میمانه که اونا قابلیت و قدرت زیرا نداره که روی شما استاد شوه و در مقابل شما استادگی کنه و در خودی ظرفیت نمیبینه که در مقابل اردوی ملی استاد شوه، اما از طریقای
از طرق مختلف از طریقای نامشروع میخواهد که در صفوف ما حلول کنه و ما را از مثل موریانه وری از داخل تخریب کنه. خو هغه سرتیری چې تازه د جګړې ډګر ته ځي د ترهګرو د لمنځوړو خبره کوي. ما منصوبه اردوی ملی همچو دژ استوار استاده و شکست ناپذیر می باشیم. یقینا دشمن در برابر مردم این سرزمین توان استادگی و مقاومت را ندارد و نخواهد داشت. د افغانستان جګړه په داسې حال کې پیچلې او استخباراتي بلل کېږي چې څو ورځې وړاندې طالبانو په هلمند کې په 215 میون قل اردو برید وکړ او چې په پایله کې نږدې 40 تنو امنیتي ځواکونو خپل ژوند له لاسه ورکړ. زلمی خلیلزاد د ازبکستان د بهرنیو چارو له وزیر سره په لیدنه کې ویلي چې د افغانستان د سولې بهیر د سیمې هیوادونو ګډون ته اړتیا لري. له بل لوري د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر د هیواد د ملي امنیت شورا له سلاحکار سره په لیدنه کې ویلي چې د سولې د ټینګښت لپاره له افغان حکومت سره له مخامخ خبرو اترو پرته بله هیڅ ټاکنه شتون نه لري. په همدې حال کې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي په پام کې لري چې له طالبانو سره د سولې د خبرو د پرمختګ لپاره شخصا خپله دوحې ته ولاړ شي. قطر په دوحه کې د طالبانو او امریکایي استازو ترمنځ د خبرو اترو اتمه ورځ له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو مهالویش د دې لامل شوې څو د طالبانو او امریکې ترمنځ خبرې اترې اتمې ورځ ته وغځېږي. هغه خبرې اترې چې امریکا هڅه کوي څو ځواکونه په افغانستان کې له دریو تر پنځو کلونو پورې پاتې شي، خو طالبان په یو کال کې د دې ځواکونو د وتلو غوښتنه کوي. طالبان چې دي هغه وایي چې په شپږ میاشت کې دي کېدلی شي چې اوس طالبان دي په یو کال کې توافق ورسره وکړي، نو دا امکانات ډېر شته چې په یو کال توافق راشي. بلخوا د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر له رئیس او د افغانستان د سولې لپاره د امریکې له ځانګړي استازي سره له لیدنې وروسته د خپلې لیدنې راپور نن په تاشکند کې د افغانستان د ملي امنیت شورا له سلاحکار سره شریک کړ. در دیدارشون با طالبان به این گروه تصریح کردند که مسئله افغانستان را حل نظامی ندارد، بلکه این گروه میتونند که از طریق گفتگوهای مستقیم با حکومت افغانستان به صلح دست پیدا کنند. خو پختنه دا چې ولې ازبکستان په دې کچه د افغانستان د صلح له پروسې سره لیوالتیا لري. در گذشته کسانی که با ازبکستان نزدیک بودن با طالبان جنگیدن و اونا ازبکستان از اونا حمایت کرده، حالا ازبکستان میخواد که گذشته را لااقل تا حدی را پاک کنه. برای این کار است که ما میبینیم اینا بسیار زیاد علاقمند هستند. په روان اونۍ کې د طالبانو او امریکې د استازو ترمنځ خبرو اترو د ازبکستان او روسیې د بهرنیو چارو وزیران اړ کړل څو له قطر څخه لیدنه وکړي. هغه لیدنه چې په ظاهر کې امریکایي چارواکي د امریکې او طالبانو ترمنځ د خبرو اترو پروسې له پیچلي کېدو پرده پورته کوي. له طالبانو سره په خبرو کې د پاکستان، هند، چین او روسیې په شان د سیمه ییزو لوبغاړو شتون د خبرې کړکېچنې کړي دي. له طالبانو سره هوکړه اوږدې مودې او ډېرې حوصلې ته اړتیا لري. ښاغلی پمپیو ویلی دی له دې سره سره چې ښاغلی خلیلزاد له طالبانو سره د سولې په پروسه کې د پرمختګ په هڅه کې دی، خو په پام کې لري څو له طالبانو سره د خبرو اترو په موخه په خپله د یوې یا دوه اونیو په لړ کې دوحې ته ولاړ شي. فکر کوم دا ډیره مهمه ده چې له طالبانو سره زموږ هوکړه یوازې د کاغذ پر مخ نه وي او داسې مراسم جوړ کړو چې خپله بریا پکې ولمانځو، چې بیرته له منځه ولاړه شي، بلکې داسې هوکړه وي چې د ټولو اړخونو ګټې پکې نغښتې وي، څو له پایښت څخه برخمنه وي. له دې ټولو سره سره په داسې حال کې د طالبانو او امریکې د استازو ترمنځ د خبرو اترو په اړه خبرې کېږي چې دغه خبرې اترې د تېر اونۍ د دوشنبې ورځ څخه پیل شوې دي، چې تر دې مهاله دواړو لورو د خپلو لیدنو ډېر جزئیات وړاندې کړي نه دي او ویل کېږي چې دغه ناسته به تر بلې اونۍ پورې دوام وکړي. ترکیه به تر هغه له افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي تر کومې چې افغانان غواړي. په افغانستان کې د ترکیې سفیر اوزان ارتغرل په هغه مراسمو کې چې د افغانستان ترکیې د دوستۍ د ورځې په اړه نن په کابل کې جوړ شوي وویل چې ترکیې په تیرو 12 کلونو کې له افغانستان سره په بېلابېلو برخو په ځانګړې توګه روغتیا، ښوونې او روزنې او د بنسټونو په برخه کې همکاري کړې او لا به هم خپلې همکارۍ ته دوام ورکړي. په همدې حال کې د هیواد د اطلاعاتو او کلتور وزارت له ترکیې سره د کلتوري اړیکو پر پراختیا ټینګار کوي. زموږ دولتونه لرغونی تاریخ لري. ترکیه په تیر 12 کلونو کې په بیلابیلو برخو په ځانګړې توګه روغتیا، روزنې او د بنسټونو په برخه کې له افغانستان سره مرسته کړې ده. دغه اسناد چې تاسو په دې اوسني نندارتون کې وینئ دا څرګندوي چې زموږ اړیکې یوازې د دولتونو په سطحه نه، بلکې د ولسونو په سطحه دي. دا د دغه اړیکو او روابطو اثر نه یوازې دا چې پر
د افغانستان او د ترکیه هیوادونو پر سیاسي پالیسي باندې سته، بلکې د هغوی پر اړیکو او روابطو هم د ولسی روابطو هم اثر غورځولی دی. د ولسی جرګې لومړی مرستیال د امریکا سفارت په ټاکنیز بهیر کې په لاسوهنې تورنوي. امین امین وایي په افغانستان کې د امریکا سفارت له پریکړې پرته د حکومت هیڅ ډول پریکړه په دې بهیر کې نه عملي کیږي. په همدې حال کې د ولسی جرګې یو شمېر نور غړي هم د ولسی جرګې تیرې ټاکنې له درغلې ډکې بولي او له سفارت څخه غواړي څو د دوی مشروعیت ته د تایید ټاپه نه لګوي. که څه هم شاوخوا یوه میاشت وړاندې افغان حکومت د ټاکنیزو کمیسیونونو غړي د ناغېړۍ او په ټاکنو کې د درغلۍ له امله له خپلو دندو ګوښه او دوه ورځې وړاندې د دغو بنسټونو نوي غړي معرفي کړل، خو لا هم د ولسی جرګې ټاکنو لانجه په خپل ځای ده. دلته د ولسی جرګې لومړی مرستیال د امریکې سفارت ټاکنو کې په لاسوهنې تورنوي او زیاتوي چې د یاد سفارت له پریکړې پرته هیڅ ډول تصمیم نه پلي کیږي. سفیر امریکا مداخله گویا که من مداخله نمیکنم ولی توییت میکنه و امر میکنه که باید پارلمان جدید افتتاح شود و بر از او بی تفاوت است که آیا اشخاص و افراد که رأی شفاف گرفته در پارلمان میاد و یا کسایی که قرارداد تیل با سفارت امریکا دارد. د ولسی جرګې او شمېر نور غړي هم تیرې ټاکنې له درغلیو ډکې بولي او د امریکې له سفارت غواړي چې له لاسوهنې دې ډډه وکړي. غلط یا نه غواړو خو عدالت غواړو او اجازه هم چاته نه ورکو چې په غیر قانوني توګه باندې غواړي ولسی جرګه راسي ولسی جرګه افتتاح کړي کاغذ سفارتونه یي. یونما و جامع جهانی صدا بکنیم که شما مهر تاییدی را برای انتخابات غیر شفاف داده نمیتانید. بلخوا یو شمېر معترض نوماندان وایي چې لوی څارنوالۍ ته د مخکینیو کمشنرانو د معرفي کولو سربیره دی د ولسی جرګې ټاکنو پایله هم باطل اعلام شي. او سفارت امریکا او یونما چطور صدا میکنی که اینا به زودترین فرصت ایچپتر ببندن؟ ایچپتر بندشش چیست؟ بندشش ایست که کمشنرا محکمه شوند. تا وقتی که جرمی از اونا ثابت نمیشه، جرمی از اونا ثابت نمیشه، نتایج انتخابات را هیچ کس حق اعلان نداره. دا په دا سال کې ده چې دوه ورځې وړاندې د امریکې سفیر په خپل ټویټر پاڼه کې ویلي و چې ټاکنیز کمیسیونونه باید ډیر ژر د ولسی جرګې ټاکنو پایلې وروستۍ کړي څو د ولسی جرګې نوي غړي وکولی شي خپل کار پیل کړي. په تیرو څلورو کلونو کې د میرمنو پر وړاندې د تاوتریخوالي څه باندې 2200 دوسیو ته رسېدګي سوې ده. د لوی څارنوالۍ وایان نن په کابل کې د یوې خبرنې اس پر مهال وویل د یادو دوسیو له ډلې څخه یوازې 920 دوسیې د جنسي تېري پېښې دي. د مارچ 8 نیټې د ښځو نړیوالې ورځې په رانږدې کېدو سره نن سترې محکمې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي دوسیو د څېړنې په برخه کې خپلې څلور کلنې لاسته راوړنې له رسنیو سره شریکې کړې. در حدود 920 جل ای جرایم تجاوز جنسی بوده که در مرحله نخست ای جرم میاد. در مرحله دوم لاتکو بوده که حدود 720 جل دوسیه بوده و در مرحله سوم هم قتل بوده که حدود 320 جل دوسیه بوده و در مرحله چهارم هم آزار و اذیت زنان بوده که حدود 145 جل دوسیه بوده. د سترې محکمې ویاند وایي په تیرو دوو کلونو کې له ښځو سره د زور زیاتي دوسیو د څېړنې لپاره د هیواد دویشتو ولایتونو کې څارنوالۍ او محکمې رامنځته شوي دي او ټاکل شوي چې د روان کال تر پایه پورې دغه بنسټونه 28 ولایتونو ته پراخوالی عمومي. در سال بعدی کې میآید ای پروسه در همه افغانستان تکمیل خواهد شد. اثرات فوق العاده خوبی داشته، هم از نگاه آگاهی عامه مردم و خانم ها که به قضا مراجعه می کنند و هم از نگاه رسیدگی به قضایای خشونت علیه زن که تا هنوز در 4 سال گذشته به ورستگی صورت گرفته است. د ستر محکمه د شمیرو له مخې کابل د ښځو پر ضد د تاوتریخوالي د 1040 دوسیو په درلودو سره د ولایتونو په سر کې ځای لري. هرات د 412 دوسیو، بلخ د 240 دوسیو، کندوز د 250 دوسیو او کندهار د 28 دوسیو په درلودو په ترتیب سره له دویمه تر پنځمه پورې ځای لري. اوس هم ورځو یوې لنډې دمې ته او له هغې وروسته اقتصادي خبرونه وړاندې کېږي. له موږ سره اوسئ.
بیا هم خراغ لاس لایرن څخه د چرګانو د غوښې د وارداتو په تمدید کېدو سره د کورنۍ چرګانو بیې هم لوړې شوې دي. د کرنې وزارت مسؤلین که څه هم د چرګانو د غوښې د وارداتو د مخنیوي په اړه څه نه وایي، خو ټینګار کوي تر هغه چې د چرګانو د ناروغۍ د بشپړ لمانځه وړلو لپاره کړنلاره جوړه نه سي، له ایران او پاکستان څخه به د چرګانو د غوښې واردات بند وي. له دې سره سره چې د ایران څخه د چرګانو غوښې د وارداتو د مخنیوي په موخه د ټاکل شوي وخت څخه له یوې اونۍ څخه ډیر وخت تیریږي، خو د کرنې وزارت مسؤلان د چرګانو ناروغۍ د نه مهار کولو له امله له ایران څخه د چرګانو غوښې واردات منع کول د ناڅرګند نیټې پورې غځولي دي. د دې وزارت په وینا اوس هم د چرګانو په وارداتي غوښه کې د ناروغۍ ګواښ شته دی، او تر هغه چې دغه ستونزې په بشپړ ډول حل نه شي له ایران څخه به د چرګانو غوښې پر وارداتو بندیز په خپل ځای وي. گزارش های نهایی که از سوی ایران به افغانستان مواصلت کرده گویا انفلونزای مرغی در ایران کنترل شده، ولی وزارت هفته آینده تصمیم میگیره در صورتی که اطمینان حاصل کنه که به شکل کامل انفلونزای مرغی در ایران کنترل و مهار شده، بدون شک دوباره کماکان واردات محصولات مرغی از ایران آغاز میشه. له ایران څخه د چرګانو غوښې د وارداتو او همدارنګه له پاکستان څخه د زړو چرګانو غوښې د مخنیوي نیټې په غځولو سره په کابل کې د هر چرګ بیه د هیواد د چرګانو فارمونو لخوا له 40 څخه تر 40 افغانۍ پورې لوړه شوې ده. دغه از وخت کې راو باندې شته، فعلا هم از داخلي قیمت شده او هم از خارجي قیمت شده. فی دانه مرغ 20 روپیه بلند رفته. هر دانه من میشم مرغ بلیدارنامه 50 مونی 60 مونی هر تولید است قیمت میشه. بلخوا د چرګانو فارمونو ټولنې مسؤلان وایي اوس مهال د کورنیو چرګانو غوښې د پیر لپاره اړتیا ډیره شوې ده، او هغوی کولی شي د چرګانو غوښې په برخه کې د هیواد اړتیاوې پوره کړي. گوشت از گوشت مرغ هم از ایران قطع است و مرغ بریدر که قبلا می آمد اونا هم بند است، ولی در بازار گوشت نظر به سابق ارزان‌تر تمام شده و فعلا موجود است در بازار. د چرګانو فارمونو د مسؤلانو په وینا درې ورځې وړاندې دوی وکولای شول د کرنې وزارت په همکارۍ دوه لارې زاړه چرګان چې په پام کې وه د پرانستې پولې له لارې په ناقانونه توګه هیواد ته راوړل شي مخنیوی کړي. او د ریئل ټایم د پروژې په تړون په اړه ډول او د افغانستان د تدارکاتو د قانون پر بنسټ لاسلیک سوی. د مخابراتو وزیر وایي په اوس وخت کې له دوو تړون کوونکو شرکتونو سره د دې پروژې په قرارداد کې هیڅ ډول ستونزه شتون نه لري، خو یو شمېر کسان د مخابراتي شرکتونو په همکارۍ له ننګونو سره د دې پروژې د مخ کولو په هڅه کې دي. له دې سره سره چې د ریئل ټایم یا د 10 سلنه مخابراتي خدمتونو د محصول په راټولولو د څارنې پروژې له لاسلیک شوي تړون څخه چې د بوستوس شرکت سره لاسلیک شوی شاوخوا شپږ ورځې تیریږي، خو دغه تړون د دې شرکت د خیالي والي له امله له ډیرو نیوکو سره مخامخ شوی دی. خو اوس د مخابراتو وزارت چې د دې تړون اصلي لوری دی د بوستوس شرکت د ریئل ټایم پروژې په پلي کېدو کې مهم نه بولي، بلکې د دې وزارت لپاره دویم شرکت یعنې لترو د تړون اصلي لوری دی چې د ریئل ټایم سیستم د پراختیا د مخابراتو وزارت د کارکوونکو د ظرفیت لوړولو د تجهیزاتو د پیر او د دې پروژې د ساتنې او څارنې مسؤلیت په غاړه لري. دلته یو مغرض ګروپ دی، هغه خاص خپل شخصي ګټې په تاوان کې دی، په خطر واندې چې دا مسله خرابه کړي. د دې ډېر صحیح تدارکات شوي دي. دواړو کمپنیو چې څومره شرایط زموږ ټولې راته پوره کړي دي، که هغه مالي دي، که هغه تخنیکي دي، هغه تجربه دی، ټولې راته پوره کړي دي. د هغې نه وروسته مو قرارداد ورسره امضا کړی او دا د ټول ولس ته ژمنه ورکوم. قرارداد مو امضا کړی دی او دا سیستم به عملی کیږي او د دې نتیجه به تاسو ټول ته ښیم او ټول ولس ته، ټول مدني ټولنه، ټول میډیا ته زه وایم راسه د دې قرارداد څخه هغه وکړي، نظارت وکړي. که چیرې په مجهولاتو کې داسې پروژې مخ ته ځي، دا د هغه سکتور بې ظرفیتي، بې مدیریتي او بې پلاني شي او دا څوک تاییدوي؟ فکر کوم چې په داسې موضوعاتو کې شفافیت او همدارنګه د دوی مکمل معلومات او د ملت سره شریکول باید په اولویت کې قرار ونیسي. بلخوا د مخابراتو وزیر وایي په پام کې دا تر دوه راتلونکو اونیو پورې په افغانستان کې د انټرنیټي چوپړتیاو بیه تر 40 سلنه پورې کمه شي، او د دې سربیره به په هیواد کې د مخابراتي چوپړتیاو کیفیت هم لوړ او ښه کړی شي. مشکلات اولین ای هسته کې مو د لینډ لاګ میګه خوشکست طرف چابهار میریم، انشاءالله نزدیک هستیم، امرای چین هم موافقه کردیم که وصل شویم. یک مشکل است که ما همسایه ما که انترنت از طریق از یا میخریم، یک فیسی ترانزیت از پیش ما میخره، سرشون کار میکنیم و یک 44% پایین آوردیم. همون که وعده کردیم در فبروری همون وعده را عملی ساختیم. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د شمیرو پر بنسټ اوس مهال په هیواد کې 4 میلیونه وګړي له انټرنیټي خدمتونو څخه ګټه اخلي، او دغه شمیر به تر راتلونکو څو کلونو پورې د پام وړ پراختیا ومومي.
او سم لنډه دمو بیا بیرته راګرځو بهرنی خبرونه ته. بیام خراغ لاست. دا ایتالیا سمندری ځواکونو نن په مدیترانه بندر کې واتیا سرګردانه کډوال ژغورلی دي. د رویټرز د خبری سرچینې د معلوماتو پر بنسټ د ایتالیا سمندری ځواکونو ویلي چې یادو کډوالو له یوې ربړي بیړۍ څخه په ګټې اخیستنې له لیبیا څخه حرکت کړی و. دا کډوال دمګړۍ د لامپوسا ټاپو ته لیږدول شوي دي. د ایران ولسمشر حسن روحانی وایي امریکا په یادباد کې د جمهوري اسلامي نظام د نسکورېدو په هڅه کې دی. د رویټرز خبری سرچینې د معلوماتو پر بنسټ ښاغلي روحانی ټینګار کړی چې پر هېواد د امریکا اقتصادي بندیزونه هم د همدې کار لپاره ترسره سوي. نوموړي ویلي چې هېواد په اوس وخت کې له امریکا سره د اقتصادي او فزیکي جګړې په حال کې دی او د امریکا دې موخو ته به اجازه ورنه کړي. او د هند سراسري ټاکنو په درشل کې د لومړي وزیر مودی مخالفو ګوندونو هغه په ټاکنو کې په سرغړونو تورن کړی. د رویټرز د معلوماتو پر بنسټ په هند کې مخالف ګوندونه وایي نریندرا مودی د پاکستان په خاوره کې د هند د وی بریدونو په ترسره کولو سره خپلې ټاکنیزې موخې څاري. دا په داسې حال کې ده چې سپوږمکۍ انځورونه د دې ښوونه کوي چې د پاکستان په خاوره کې د هندي الوتکو په بریدونو کې د اروپکو بنسټونو ته زیان نه دی وښتی. او دا هم د اوادو حالاتو په اړه اټکلیز معلومات. دمال خبرنامه دومره ول تر بیا خدای پامان.